سیرت په کتابونو کې راځي عمر بن عاص رضی الله تعالی عنہ هغه لوی جرنیل چې د حضرت عمر په زمانه کې مصر دغه پلاس فتح شوه دغه وخت دی د زن کدن هغه په جون کې هر وخت ویل چې زه حیران یم د انسانانو ته چې سترګې غړېږي ژبه چلیږي غوږې اوري او په ده باندې مرګ تاریوي او دې مونږ ته د مرګ حال ولې نه وایي چې دا مرګ څنګه شی دی د هغه زوی عبدالله بیان کوي چې یو وخت داسې راغی چې په عمر بن عاص زما په بابا جان باندې هم مرګ تاری شو اوس تاسو ته یو خبره بله وکړم مونږ دمره مسلمانان یو زموږ ایمان په ډاکټر دی زموږ ایمان په حکیم دی چې ډاکټر حکیم درته وایي چې د ده حالت خراب دی نو مونږ وایو چې حالت یې خراب دی پخپله نه پیژنو په چا که زن کدن تاریوي مونږ ته پته نه لګي چې د ده زن کدن دی ولې ځکه چې مونږ د رسول الله خبره نه ده اورېدلې مونږ پرې ځان نه دی پوه کړی وویرئ د دواړو جهانو سردار فرمایي چې په کم انسان باندې زن کدن تاری شي د ده د مخ سرمنه اوچه شي بالکل غوړوالی پکې نه وي یوه نښه دویم د ده د پوزې سوکه لږه غوندې کاږه شي دریم د ده په دې ځایونو کې کوټه جوړ شي پوه شه چې په ده باندې مرګ تاری دی حضرت عبدالله ابن عاص فرمایي چې ما وکتل نو زما د پلار باندې مرګ تاری و سر ته کېناستم ورته مې ویل بابا جان یو خبره را یاده کړه بچیه څه وایي تا به همیشه دا ویل چې په یو سړي باندې مرګ تاری وي سترګې غړېږي ژبه چلېږي غوږې اوري دی مونږ ته د مرګ حال ولې نه وایي نن بابا جانه زه وینم چې په تا هم مرګ تاری دی ته مونږ ته د مرګ حال وایه چې دا مرګ څنګه شی عمر بن عاص فرمایي بچیا مرګ ډېر عظیم شی دی زه درته بیانولی نه شم لیکن دا سی اوګانا لکه آسمان پزما کرا پریوتی وی او زو داګه پمنس کی چخلی چخلی او چورا چورا کی گما بچیا دا سی اوګانا لکه د اوهد غر چار او چکړی وی زما په اوګوی کی وی او زو داګه لاند زرا زرا کی گما مرد دا سی عظیم شه بچیا دا سی اوګانا لکه چې چا د ازغونه دک یو خاخ زما په کلمو کې خکته کړی وي او چورلی او را چورلی او په زور را کاږي او زه دد نه ټول شلېږم مرګ داسې سخت شی دی زن کدن ډېر عظیم عذاب دی الله دې امان راکړي لیکن محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مور پلار به ته قربان شه په دې امت باندې ډیر مهربانه دی ډیر زهیر دی هغه چرته برداشت کولې شو چې دمر به عذاب دې زما په امت ګورئ دا خبره درته بیا کوم جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې داسې وخت راغی چې وخت اخرو دا دنیا پر خو خپل رفیق اعلی سره یو ځای کېده لیکن فطرتی کارو قدرتی طریقہ وا اسرائیل راغے پیغمبرانو نہ چکلا اسرائیل روح قبض کئی نو دا انسان پا شکل کے راضی او اجازت کے غواری نو لے روح قبض کئی دا محمد رسول اللہ بچے خان دے بن زدہ چا خبر کو جلا پکار دا پدر صاحب بات خدے دے تعالی دے دین محبت پیدا کی اسرائیل راغے اجازت یو غوخت دا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم روح قبض کړي دا کچنا ګوتا دا حضور پسینه مبارکه کې دا حضور روح مبارک راټولېږي سینې ته چې راشي نو انسان ته ډېر تکلیف حضور تکلیف محسوس کړ نو ورته وایې اسرائیلا زما د امتی روح چې قبض کړي هغه لم داسې تکلیف ورکې اسرائیل عرض کوي آقا اے دا خدای پیغمبرا اے دا خدای حبیبا ما خو خالی کچنا گوتا ستاسو پسینہ مبارک ای خدا اغی باندې خو ډیر تکلیف تیریږي حضور په هغه وخت کې پسترګو مبارکو کې اوخی راغه او وی فرمایله اسرائیلا سمره تکلیف چې تا سره وی په ما تیر کا خو چې زما امت ته په وخت زن کدن عذاب نشي دمر عظیم احسان د محمد رسول الله نو عرض کوم د زن کدن ډیر لوی عذاب آقا چرته دا برداشت کولی شو چې زما په امت دمره لوی تکلیف د زن کدن تیریږي فرمای آقا زه تاسو ته یو نسخه خیم د زن کدن د عذاب نه به اخلاص شي ا نسخه زده کول غواړي درې کسې غواړي اډو خیم نه درته
نو خلم ما ته چه جواب را کئ دا خبر به درته سو کو نه کی ګوره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایا زما امتانو تاسو ته یو نسخه خیم د زن کدن د عذاب نه په اخلاص یی وی خیم درته شکر دې آقا فرمایي چې کم یو مسلمان هر ورځ د سورۃ یاسین تلاوت کوي الله تبارک و تعالی باغ د زن کدن د عذاب نه په خپل امان کې ساتي و امر ده ګرانه شو جی دا څنګه ګرانه نسخه یو خیم د چا پلار خو به وایي سورۃ یاسین مونږ د خدا نه کیږي ها د دم سندرې خو ویلې شي غیبت محفلونو کې کیناستې شي ډرامو ته ګینټې تیرولې شي لیکن سورۃ یاسین ته د خلق چپا ده آقا فرمایي کم یو انسان چې هر ورځ سورۃ یاسین لولي الله تبارک و تعالی باغ د زن کدن د عذاب نه په خپل امان کې ساتي اوس کدا سی یو انسان چې هغه اړو ویلې نشي سورۃ یاسین هغه د الله تعالی د دې نعمت څنګه به خلاصي محروم پاتې شي نه آقا فرمایي ټولو ته ویم چې د چا بچی په کور کې شته ښځې په کور کې شته رونه شته کشران شته تاسو ټولو ته ویم خدای دپاره ورته سورۃ یاسین وښایئ سبا به په تا زنکه دن وي مولا به نه راځي سورۃ یاسین ویلو دپاره مولا سورۃ یاسین دپاره نه دی او لعنت دې وي په هغه مولا چې د پیسو دپاره سورۃ یاسین بړي ته وایي واورېده که نه تاسو یې زده کئ بچو باندې زده کئ چې په چا زنکه دن تاری شي دا غوارسان چې سبا ولاړ وي مزما په میراث کې سمره برخه رسی دا د غوارسانو حق دی راځي شي غمړی ته دکینی که زبانی نه ورزی قران دی پرانیزي سورۃ یاسین تلاوت ته ورته کوي تر هغه پورې دی کوي تر هغه پورې دی کوي تر سوچ دا غسینه کې خرخره شروع شي سای سینې لراشي تر هغه پورې دی ورته سورۃ یاسین وای الله به په ځنکه دن آسان کی شریعت طریقہ ازدہ کئی منگا چھ زن کا دن تاریشی سکو جوابو نواسو جی حالات دیر خراب جرا شروع کو فریاد شروع کو خزو تا گورا چھ غسوئی اس بر رو منگر خدا تا ہی کرا جی نا کل چھ پوئی شئی چھ مڈی باند زن کا دن تاریشو اس دا مڈی پتا سا حق لیا غا دا کا اول وقت سورت یاسین اللہ چھ اللہ پی آسانی ہوتی بیا چھ خرخرا شروع شوا قرآن شریف تب کا سورت یاسین بند کا راشه دا وقفه تا کینا او په زور زور تلقین د کلمې طیبه ورته وکا لا اله الا الله په زور زور ورته وایا پټ لیکن اغه ته دا مو وایا چې دا وایا ته ورته په زور زور وایا کچری دا په زور کې دا کلمه تیر شو کاغه په خلا اخیری کلمه دا وا نو چې دا چا اخیری کلمه په زن کدن کې په دنیا کې دا وی الله تعالی به بے حساب جنت تبوزی و امر ده منگا مڑی سر احسان کو دیگو نا پاخ کو نو بیا کادو نواستو دوستان و تخپلوان و تا سچلده وی سلویختی در آشا و دا خدای بندا و مسلمانا خدای دا پارماتا دو وایا چه چاله تا کادو نلگی اگر کر روٹه نیشتا دا غپ خوراک باندی بستا مڑی تا فیده رسی دا یتیمانان ولی نرابلی دا طالبان ولی نرابلی دا مسافران ولی نرابلی دا غریبانان کند یتیمان ولی نرابلی حقیقت کے ساملی تک فیدر رسی نزد دا کسان نو غالا خیرات دی باندی اخرا وان ہوئی شوئی کا نا ہوئی شوئی نا بدا خبر ادا ولی خپلوان برا پوری خان دی زد سلویختی ہو زد نوم خوختی ہو بلکل رسم و رواج دے زما دی قسم وی عالمان ناس دی تپوسو کئی اربش عمر فیدستا مڑی تپی نرسی کت شلگا دی گنا پاخے کی او که یتیم دے موڑ کو زما دی قسم وی اگر دی یتیم خوراک ستا دا مڑی دا پارا باعث بدن دی جاتے اگر ثواب برسی ورد نو عزیزان زن کا دن کے جڑا فریاد شروع شو راشو تاسو ته الله توفیق درکړه تاسو داسې پاک محفل کې کیناسته اجزده کوي سجده کوي آقا فرمایي د جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمان دی لیس منا من لتم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاهلیه او کما قال علیه الصلاة والسلام اغه زما امتی نه دی زه د هغه پیغمبر نه یم چې چا په مړی مخ ووهل چا په مړی باندې جامې وشلولې چا په مړی باندې د جاهلانو په شانتې چغې ووهلې څنګه چې زموږ په کورونو کې زنانه وهي څوک وایي
داغا خبر با منی منی نو آخو فرمائی لیسا مننا من لتم الخدود و شق الجیوب و دعا بدعو الجاہلیہ سوک چه مخون وحی جامیش لئی فیادو نہ کئی چه سورے وحی دا زما امتی ندے زددی پیغمبر نے اللہ امان راک سکول پکار دی نو سبا کے چه مڑے اوشی فوراً او لمباوا او چه ترسو دی لمبولی نوی دا غا پا خواہ کے تلاوت دا قرآن پاک جائز نہ دے او کا خام خائل کے نو بیا غا دم را پٹ کا چه دا غا یو ذرا زیم خکارا نینو اللہ تلاوت دا قرآن پاک دا غا پا خواہ کے اوکا نو اولی او لمباوا نو سوک بے لمبائی مولا سے مسئلہ وہ رہی عالمان ناس دی کسوک خپکی گی خودے دے دیر خپکی زما دی اللہ راضی شی کم یو مولا چه مڑی لمبائی اگا پسی پینزا وقت موزنکی گی فقہا وائی کتاب تا خیل شب کم یو مولا چه مڑی لمبائی پیسو دا پارا اگا پسی موزنکی گی پنج وقتا اگا امام نشی جوڑے دے سوت بے لمبائی غاسل غاسل دا پارا حکم دا دے چی او دا سے سڑے چی دا کلی نو باہر اسی گی او دا اگا عادت داوی چا دا یو خبر بلتا نکی کی دیشی مڑی کی یو عیب ہوئی نی اگا دنیا تا کارا لکی غاسل باغ لمبائی ولی غاسل سوک دے دا دی مڑی خپلے دے زوے دے پلارے دے رورے دے نا اسم نکی گی پردے سڑے و مسلمان اتا نتا پوس کو ستا پلار لمبی گی پردے سڑے رازی ستا دا پلار نا پر تو کزئی ستا دا پلار استنجا کئی و بے غیرتا میرا سے تخرے لمبائی پردے پا خبرہ میں پوئی گی پا خبرہ میں پوئی گی سوک بے لمبائی وارث بے لمبائی ولی بے لمبائی دا میراث کے سوک تا مدار دے اگا بے لمبائی نو اگل خوخ پلے لمبا نورزی زداوے سرداوین قسم سرداوین چه زر مسلمانان کے نوا سلو لگ دا غسل مسلی با ورزی نہ سو لگ دا غسل مسلی با ورزی چه او سلے زان نشی لمبولے اگا بل سلم بائی پا خبر پوئی گئی نو دا مسلی با دا سوخ ہے کلا بیزدہ کوئی خبر کے بیزدہ کوئی ما تا معلوم دا دا استنجا مسلی مسلمانان تا نورزی دا غدس مسلی نورزی غسل خلا پری دا وعدہ دا پارا دیر منڈی بابا وعدو کنی تخت ما دیل خود دیر تکلے لیکن چرتا دی دا مولانا تا پوس کرے وعدہ کم چرتا سید دواجی زندگی مسلی خو خایا چرتا دا غسل طریقہ خورا تو خایا دیر و مسلمانان دا تزویم رشتہ در تیم چی سن دا تول سن پزان وارائی کنا ہم دے پلیتوی دا سی کسان شتا او غیر پلی نیدی پوی چیز پلیتی ما غسل نوز زمگ زنان دی کورونی کے فیشت دے نوک پالشان پورے کئی دا کنی خزی پا نوکانو چی نوک پالشوی نی او دس کی گی نی غسل وہ ایرائی تول مسلمانا دا کمی خزی پا نکانو چی نک پالشوی نوستاسو بوائی چی دا سنگا چل دیا دا خود فیشن زمانہ دا اس زمان خزا بھئی او پردو خزو تا گورم اغیب پوری زمان خزا بھئی نا پوری کئی پوری دی کی خاون تا دا ہر قسم سنگار دا پار خزی تا اجازت تیو دی کی ورد چی خاون پی خوش آلے گیو دی کی لیکن چی اللہ تا دری گی نو اغا دلی ری کی خاون تا دی پوری کی اللہ تا دلی ری کی ولی چی آغی سر دا دی او دس نکی غسن نکی خبر بانی پوشوئی نو عرض میں کون صاحبہ غسل یو شو دا مڑی اس دا کفن طریقہ نرازی دیرہ غٹا خبر ندا دو دری جامی بھی ملیانو نے یوزل ازدہ کئی ہر سڑے پخ پل دا کوڑی شی اس عزیزانو چکم خبر کول غالا مغی تا بلے گوگی دی اصل موضوع نہ پاتے دے لیکن دا رسول اللہ دا دین ہر خبر سیرت دا رسول اللہ دے میں روان شو ما تو گو رہی صاحب ہم دلتا را روان دے ٹوڑش پا بذر تا لگیا گی خب خوشحال شئی تا صداغا پا تکریر اگا دیر خواگی خبری کئی اگا خواگی خبری منگ لنا رازی زمگا خبر اترخی دی لیکن ستا دا دنیا دا آخرت دا نجات دا پارا جی عزیزانو مرے روان شو یو پا کیا آواز کئی او کلمہ ہوا ہے کلمہ تشہد ہوا ہے مسلمانانو بل آواز کئی زر الک الک رو رو زی رو رو زی دا سے خلق کئی کنے کئی ہر بڑی کی آواز کی رو رو زی لگ رو رو زی نا او گوری چا رسول اللہ سا فرمائی دا دوار جہان سردار فرمائی مڑے پا زر زر بوزی پا تلواری بوزی اگا وی پا تلواری بوزی مسلمان وی رو رو زی
ولی پتلواری بوزی آقا فرمائی کہ آغا نیک عمل کون کے وی آغا نیک عمل کری وی خودے بانی گران وی نو دا آغا دا پر آل تک دیر لئے نعمتون پا انتظار کی دی دا دی دنیا نا بہتر زر آغا نعمتون تورا سوا دا بتا سلا پیخور خار ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان دناصر خان سر آر ساتھ ملاوی گی او دا دین علاوہ دا دینی تقاریر کے سٹے بہمتا سلا دا دی دکان نا ترلا سکے دیشی او خصوصا دا علماء دیوبند دا تقاریر کے سٹے نمبری وقت تلوار بوزی رو رو پکی نشتا و یو خبر ہو رہی کم یو مسلمان چی یو جنازہ پخپل اوگا کی دی پا اوگا پس ما تلی گوا کی دی نن ورځ فیشن زمانه ده غټ داسې نیسی خلک اوګې لنګر وړي داسې نیسی نه غلطه ده غټ به په اوګه ایږدي لس قدمه چې یو مسلمان واخلي او مړی کټې په اوګه باندې وي شامل کی چې الله تبارک و تعالی د هغه لس ګناهونه چې بې توبې او بغیر شفاعت د رسول الله نه معاف کیږي الله هغه د هغې لپاره کفاره وګرځوي هغه لس قدمه لگا گتا دا دا چا برکت تے دا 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 محسن عظم برکت تے بیا جنازگاہ تراش بچے ماں تا خود کے دا جنازہ کے خودشا درے ٹولی جوڑ شی دا مسلمان آن یو لارشی جنازے سر پا صف کی ادری گی یو لارشی قبرون سر قبر کی ادری گی چیز خود نوزگار ہے ما جنازے مزدشم کوڑے قبر معاہدہ کو ما درہم گپ شپ دا پارے یو طرف تشی سگرٹو نو لگئی گپ شپ لگئی دا درے ٹولی دا مسلمان آن جوڑ شی آقا سے فرمائی مسلمانان وو رہی خدای ډیر مهربان دے پدی امت د خپل حبیب په مخ باندې مونږ بد قسمت یو چې دا الله د رحمت نه ځان محروم کړو آقا فرمائی کم یو مسلمان چې یو مسلمان په جنازه کې ادری دو او داغه د جنازی مونږ یو کو الله تبارک وتعالى به ول دمر اجر ور کوي دمر ثواب ور کوي لکه د اوهد غر عمر سره زرد د الله په لار کې صدقه کړه دمر کته چرتشتا سمرا عظیم گتا دا او زمان مسلمان رورتے نلاشی زد قبر موائی نکو ما علیکا ولی نکی دا جنازی موز نرازی را ناکر سے سو کمن او کنا مڑے خوب در کر کی گی نا نسل از دا کے جنازی موز نرازی او بلنا تا پو جی جامعی میں پلیتی دی ولی حیز بیر آگلے دے جامعی خود خزو پلیتی دی دا سارو خود نی پلی لیکن دا بدبخت مسلمان جی متیازی کی دا پینسونا او چې متیاز یو کی پرتو ګوتړي د دې د نه دې خبر چې د قبر عام عذاب دغه انسان د پاره دی هغه مسلمان د پاره دی عام عذاب هر مان ک ډیر نیک وی خو چې د متیاز نه خپل جامې نه بچ کړي عام عذاب نه د قبر دی نه خلاصي الله امان راک جنازي مونږ شو دا ثواب خو چې د چا په نصیب کې هغه وګټل آقا فرمایي اس د مړی تر خخېدو پورې که یو انسان دا قبر په خوا کې کینی یا دمر صحت د پاره کینی چې یو اوخ حلال شي او هغه سنبال شي دمر صحت د پاره کینی نو رب العالمین هغه ته دمر نیکی نور ورکوي چې د اوهد غر عمر سر زب نور د الله په لاره کې صدقه وای د نیکی طلب د قیامت پر ورځ ولې درنه نه دی چې څوک د دې لحاظ وساتي لیکن مونږه تیښتې ته بیا تیار بیا دې ته قبر پا خواه که که ناستو که سه فیده دا ستام فیده دا دا مڈیم فیده دا آقا فرمایی دا مڈی نوی کور دے آقا با دلتا پریشان ای آقا دا محفلون ها مخته دے آقا دا اجرو ها مخته دے دلتا با یوازی دا غزلن نلگی نو تا دم رساحت که نا چه آقا دی کور سر بلد شی نو چه بیاتی تا پاسی نو آقا با خپا نی دا غزلن با خوف لک کدره لیره شوی بی نو دا دی پا بدل که چه تا دا یو انسان دا یو مسلمان دا یو خدای دا مخلوق زر و ساتل دا آقا نا دی خوف لیره که اللہ بتا تا دا یو غر عمره سر زد دا اللہ پلا رکی دا صدقی کلو سواب درده سمرا لوی انعام دینا اللہ بیا اس راشی قبر تا آقا فرمائی اللہ دا قبر دا عذاب نا امان راکی رسول اللہ تی امان غواری نو تا اندازو لگو چه سمرا عظیم عذاب دا قبر اللہ امان راکی دمرا لوی عذاب دا قبر دا اللہ حبیب پا دی امت بانی پرزو ندے آخو دیر رحیم و کریم دے دی امت تا پارا دیر روف و رحیم دے دی امت تا پارا آقا سا فرمائی در تا نسخہ و خیم
چه ده قبر ده عذاب نه پخلاص شه ویخم درتا شکر ده آقا فرمائی کم یو مسلمان ده صورت ملک یا صورت سجدہ ہر رز تلاوت کئی اللہ تعالیٰ بے ده قبر ده عذاب نه پخپل امان کے ساتھی گرانا ده دیر شایاتا دی لسمینتا دی پی نلگی لسمینتا نلگی چه تی تلاوتو کی او ام انام سمر دے لوی عذاب نہ قبر پہ اخلاص دا می درت دید پر مختصر ہوندے عرض کو چہ تو گورا دا آقا سمر لوی احسان دے پمون با دا دوار جہان سردار جنت داغه دا پر واجب دوزخ پاغه باندې حرام تولش پا ولار دے خپی مبارکی اوپر سی دا پار سوت نہ اوچوی او اللہ تا فریادو نہ کئی چا دا پارا آغا باندې خود جنت واجب آغا بانی خود دوزخ حرام چا دا پارا کئی دی عاجز امت دا پارا اللہ زما امت دا عذاب نو سات اللہ زما امت دا عذاب نو سات دی امت دا پارا ٹوڑا ٹوڑا شپا گلار چا سجدہ کی لارشی امت دا پارا فریاد کئی زما دے قسم ایرونو پا تفسیر پا کتابونو کی لکلی دی پا سیرت پا کتابونو کی لکلی دی چا حضور با کمزے کی سجدہ لگولا نو دم رب جڑل دم رب جڑل چ اغلان دے زمکہ دا حضور پہ اوخو باندے با خطا شوالا دم فریاد با اللہ تکول چ اللہ زما دا عاجز امتو بخی اور دی عاجز امت تا یاد دم لگ براق تیار دے حکم دا اللہ دے چزا عرش معلہ تا حضور وینا جبرائیل ازا نسوارے گم دا اللہ حکم دے آقا سور شا نسوارے گم ولی نسوارے گی آقا وینا اللہ پہ ما دیر مہربان دے نن اللہ پا ما دیر مہربان دے نن چے اغا ما سر زما دا امت پا حق کی سا خوش خبری را نکی دا غی دا بخشش زبا پا براک سور نشم اللہ دا طرف نبخی رازی ہے جبرائیل زما حبیب تو آیا سور شا پا براک تا تا بزد قیامت پر از اختیار در کم چے کم کسان ستا پا سنت عمل کئی ستا اطاعت کئی ستا پیروی کئی ستا پا لارزی زبا دل اجازت در کم اغا جنت نبوزا اگر نہ پستا حضور کا دمی دی عرش معلا ترسی اللہ تے تپوس کہی ہے زما حبیبا دوست چے دوست لرازی سے تو فروڑی مال دے سروڑی دی آقا فرمائی زد عرش معلا پا مخ کے داس ناستم لکا تاسو چپا اتحیاتو بانے کے نئی فرمائی ما اللہ تا عرضو کو چاہے اللہ تو خدا ہر سن بے نیازے لیکن ما تا تا خپل بدنی و مالی عبادتونا توفے پتہ روڑی دی تے قبول کا رب العالمین قبول کی نبیہ فرمائی اللہ حضور فرمائی اتحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ فرمائی السلام علیکا ایوہ النبی ستا توفہ میں قبول کا اے زمان نبیہ پتا دی سلامی اس دا آقا پا عرش معلا دے امت تا گورا سخان دے آقا دانوئی چھ خدا چھ دا سلام دے وار چھوڑی چھ ما قبولک نا آقا فرمائی السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین اللہ ستا سلام دیوی پا منگا باندے اور ستا سلام دیوی پا نیکو کارو بندی گانانو باندے دا منگا پا کے سوک دی دا منگا پا کے سوک دی یو امت پا دو حصوں کے تقسیم کا آقا یو اغا کچھ نیکان دی صالحین دی اللہ استا سلام دی وی پا دی باندے او بل چکم گناہگاران دی اعزام سرک اللہ استا سلام دی وی پا مونگا باندے پا ماو پا دی گناہگار مت باندے ال تین تنی حیر کرے او تا سہر چے پاسے ٹول نڈن بے کار کم یو کے خپا نشی مسلمانان دین دے او رے بے کہ خپا کے گی خپا سا زمان بس ہو کے زمان دی اللہ راضی شا سکے چے سہر پاسے چتا تا اطلاع راشی زمیندار دتا ہوئی چستا فصل چکم تا کرلو کنا بیگا سوکرا غلی یا سہر سوکرا غلی یا ریبلے دے پا ایمان ہوئی چھ ٹوپک پلاس بمنڈا وحی کنا وقتانا دا سی کئی کنا کئی جواب را کئی دا سی کئی کنا کئی او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنت مبارک
سحر دا وقت دا پاکی واق لے ہوتے رے بے التا آقا پا قبر کے مدبار خون آرائی اے زما امتی تا دا پارا با ٹولش پا ادرے دما تا دا پارا پا سجدہ کے جڑے دما تا دا پارا پارش معلہ میں سوالو نکول اے انسان ننتا نجودا شما نو ٹول نرم بے تا زما پا پا سونت ماندے دی پاکی شروع کا جواب شدر سر افسوس یادو ساتے ہی پا مکہ معظمہ کے حضور علیہ السلام پیغمبرین رستو دیار لس کالا تیر کری دی پا دی دیار لسو کالو کے کفار و مشرکین و حضور تا دیر عذاب دیر تکلیف رسولے دی لیکن حضور چھ دی دنیا نا پردہ شو دی دنیا نا رخصت شو آغا وقت نوالے تا رسا پورے حضور دا کافرانو دا لاسنا مشرکانو دا لاسنا بت پرستو دا لاسنا دا دی امت دا لاسا جاری خبگان کے دے دا دی دا لاسا پکوے مبارک پریشان دے منز و خراشی منز نہ کئی گڑا نہ دے منے کئی گڑا کے گیرہ ٹوڑ نڑن بیخرے زیو خبر اکثر حرزی کے کون تاسو تبا مکم دا سے شہدے رانا تیو گوری سے شہدے پینزو روپو نوٹ دیں تاسو پا ایمان وائی کا دیکھے دا دوانو چنے سوک واخلی و پوڑے کئی پوڑے کی گی دیکھے دوانو چنے پوڑے کی گی دمرا بیکارا کاغذ دے دوانو نسوار پکے پڑے کی گی دوانو تماکو پکے پڑے کی گی دمرا بیکارا کاغذ دے لیکن چھ بازار تے یو سم نمالا پینزو روپے را کئی زد دکاندار تے ان دکاندارا دا دین لوئے کاغذ برورم نقشدار برورم تصویرو نبا پی جوڑی گلو نبا پی جوڑی رنگدار بوی دا غیب مالا پینزو روپے را کے آب وی نکاسی ربم در نکم زد دکاندار نے تپوس کو موہ دکاندار رو رہا سکا مال دے پدے نوٹ کے پدے کاغذ کے دا سے بیکارا کاغذ کے چھتا دے پینزو روپے را کے اور لوئے نقشدار تصویر روڑم دا غیب پیسم در آکے جواب کی رات وی پدے باندے دا حکومت مہر لگے دلے دے پدے باندے پدے باندے دا حکومت مہر لگے دلے دے دا قیمت دا کاغذ نہ دے دا قیمت دا دے مہر دے چھے پینزو روپے در کون در تانا تپوس کون یو رضی با دا رسول اللہ بازار تا زی آچے دا چاپا مخ باندے دا رسول اللہ مہر نو سکیمت بوی دا رسول اللہ پا بازار کے سا بازار کے بے قیمت وی تا دیر دا بارے سابونو نو پوڈرو نو سرخیانے پا مقو مگا زمان تے قسم بھی التا با دے حس کی وقت نگی فرضو کئی نند پا بو پا دے بازار کے پا چوک کے فرضو کئی رسول اللہ والا دے آواز کئی اے زمان وکیانو راہ شئی منڈا با وحی ورزائی با کنا جواب راکے ورزائی با تاسو ور منڈا کئی او چی راشی او بیگی رے ورما خامخشی سوکے ستا امتی ورکشا دا ستا مخ زمان دا امتی ندے ستا شکل زمان دا امتی ندے نو آیا شرمی دلے بائی کنا نو دا قیامت پر اس خوب دا کی گی خامخا آل تا خوب بللار نیشتا سوا دا غد جنڈے نبل نجات نیشتا ہم غلب منڈے وہے او کہا وقت کے در طویل چھتا زمان امتی نے ستا پا شکل کے ستا پا سیرت کے ستا پا جامت کے ستا پا خبر کے ستا پا اطلاق کے سشہ دے در رسول اللہ نو بیابا دے سہالی اللہ اللہ ددا سے شرمیں گے نم اس آتی عزیزانو کہ یو نوجوان تویم چھ بچیا گیرا مخر آیا نو ایمالا بس اک لور خور نرا کئی کہ یو آدکڑی تویم بچیا گیرا مخر آیا وی خزب ہمیں کٹتا پری ندی آقا فرمائی در رسول اللہ خبر ہو رہی آقا فرمائی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و بلدہ و الناس اجمعین او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام تاسو کے دا ہچا ایمان کامل کے دے نشی دا رسول اللہ فرمائی ترسو چے دا ہغا دا خپل مور پلار بچی اولاد ہر چا نزیاد دا دنیا دا ہر کس نزیاد امین دا رسول اللہ سر دی تاسو مین نشتا ور سرم اس بس ٹول پا جمع جواب را کروئی دا رسول اللہ سرم مین نشتا دا خزے سرم زیادہ دا کہ رسول اللہ سرم دا خو خزہ در توئی گیر اخرا ہے تخرے و رسول اللہ وی پرے دا نہیں پرے دے نو مین دے چاہ سرم زیادہ دا سوچو کا ایمان دے کامل کی گی نا تر سو پورچ دا رسول اللہ سرم دے مین مکمل پیدا نشی اللہ دے دا غمین زم فضل کے پیدا دے اس طاقہ دے مینی جو بیان حضور کو لو اصحاب ناس یا اصحابی پاسے دے سوے بھائی آقا زماتا سر مینہ دا حضور فرمائی دا تو سوے مخی تے دیکھو آتا کیے ناس تو حضور مخدا سے کو بیا پاسے ولی
آتا زما تا سره مینا دا حضور دا تس بے مخ دی فات چ بے مخ را واڑولو ا بیا پاسی دو ولی وی آتا زما تا سره مینا دا وی ډیر خدا چ ستا ما سره مینا نو تیار شم لاو تڑا غزر خپل سامان را وخصل چ ملاو تڑا ما جوړ غزال میاستے آتا وی نا ملاو تڑا ستاو تڑا پریشان ہوتا آزمائش ہوتا تکلیف ہوتا تکلیفات ہوتا ولی آغا کس چه چا در رسول اللہ سره مینوی آقا فرمائی پا آغا بانده دا آزمائشون دا سی رازی لکه لوری نجوری تا کیوبا رازی تیار شورت نو چه آزمائش راشی نو بیا رسول اللہ حیرش چه سوک پا آزمائش که ثابت قدم پاتے شو دا گتاو کا دے آغا دے چه نجات با بیامومی دے آغا دے چه فلاح با بیامومی اللہ دے منگا پاغی کی ثابت عزیزانو صاحب ناستے وی بچه زر آغا دیم ملمایم و داد دیز خلق ناس یو لگیا دیو ایسای اگده کرده در آتا نزد در ترشتیاویم در رسول اللہ بیان دم را خوک دی او ما خلا تاستا ایسم بیان نکر ما خو آغا آیت لستیو داغی ترجمه کدر می تاستا و نکرشوا زرخ می غواری چه چرته یو محفل داسی جور کن او تاسو که خدای دم را مینه پیدا کی چه آلت زراشم و تاسو زکشتیا در رسول اللہ پا سیرت بانده پوی کم اوس صاحب ناس دی دی بتاستا دیر خوک تقریر رکی لیکن دم را کدر خبر از عرض کول غالم رونو بیا من مسلمانان یو الحمدللہ کیو سڑے داوی چې زه تانے دارې ما وردی نی اچولے پوگا باندی گلو ننی تانہ کے نکی نی دا تانے انچار جاگا نی او وی زه تانے دارم نو دے رشتیا ہوئی دروغ ہوئی کن یو سڑے وی زه ترکانے ما میخ تک واحل والا نورزی دے رشتیا ہوئی یو سڑے وی زه لوارے ما او سیبا لور تی رکول والا نورزی دیر اشتیا ہوئی نو یو سڑے چی یو دعوی کئی او پا عمل کی آغا شے نبی نو تاسو طول وائی چی آغا دروغ جن دے ٹھیک دکا دا سی ندار نو چی تاسو طول دعوی کوئی چی بگ مسلمانان یو او دا مسلمان ہے علف اندر کی نبی نو بیا تاسو رشتیا ہوئی رشتیا ہوئی منزو نکو جی مسلمانان منزو نکو اب جمعی پارز میں خلق پتوئے دا کم خلق چی شراب نسکی کا نا دا د دې وجه نه نسکی چې کنه خدای نه یریږي شراب نسکی دا کم خلک چې زنا نه کوي کنه دا په دې وجه نه کوي چې دې د خدای نه یریږي زنا نه کوي نه چاته شراب ملاویږي نه او چاته د شراب ضرورت نه چاته د زنا موقع نه ملاویږي او څوک د زنا په شوق نه وي نو عرض دا کوم چې یو ګناه کوم نه کوو نو داغه دا مطلب نه دی چې موږ د خدای نه یریږو کچری دا خبر رښتیا ده نو بیا ماته دا وایا چې یو سړی شراب نسکی خدای نه یریږي نو هغه سړی موز ولې نه کوي یالته خدای نه یریږي پتا خدا دی چی موزم کئی کنا او یو سڑی چی موز کئی دا خدای نیری گی نو آغا نتا پوسو کا چی تو سود والی کئی موزم کئی سودم کئی دا سشتا کن نشتا نو نیک کار دا پارا خدا دا خدای نیری گی کنا نو دا چی گناہ کئی نو دے وقت خدای نیری گی اللہ دے پس صحیح معنو کی خپل خوف زمگ سڑ کے پیدا کی او اللہ دے دا دنیا خوف زمگ دے زرن اوباسی نو عزیزانو اول خود دعوی دا روغ مکوی ولی چی دا دعوی زمگ اللہ سرادا لا الہ الا اللہ تروسا پورے ما دیر مسلمانان کتلی دیا غد دی پا ترجمام نکوئی لا الہ الا اللہ مانی خالی دانو دی چی اللہ نسیوا بل معبود نشتا دا دی مانی دا دی چی حیث نشتا لا نے شروع کردی دا حیث نشتا یو اللہ دے بل حیث نشتا سرد دی چی منگوائیو چی اللہ نسیوا بل معبود نشتا زمونگا دا سرونا دا وزیرانو پا دروازا دا امیرانو پا دروازا دا مالدارانو پا دروازا اور دا صاحبات پا قبرونو باندے او پا صاحبہ پا بلزینو کیوں گو رہی ہر زیکی زمدہ سر انہ ٹیٹی گی نو چی اللہ نہ سوا بل معبود نشتا نستا دا سر بلزینو کیوں گو رہی ٹیٹی گی چرے دے سوچ کرے دے تو بے تعظیم دا پارا ٹیٹی گی تعظیم دا پارا ہوں سر ستا نشی ٹیٹے دے پا شریعت کے تعظیم دا پارا ہم تا سر نشی ٹیٹو لے کچرے چاہ تا سر ٹیٹول جائز وے نو آقا فرمائی مورو پلار میں تے قربان شاہ چے ما با خزو تاویل چے خاوندانو تا سر ٹیٹ کئی تاسو کوئی شوئی کنو کہ جائز وے نو ما با خزو تاویلی چے دی خاوندان تا سجدے ہو کئی چونکہ دا جائز نہ دے پا شریعت کے نو ہچا تم سر ٹیٹول جائز نہیں منگا حاجتونو دا پارا خلقو دروازے دزو او دا اللہ دروازہ را نہی رہی چرے تاسو را خوشی پا اخلاص سر دا اللہ دروازے تا یو لوی مشکل یو لوی حاجت تا سروڑی او گو رہی چاگا لوی اللہ کا حاجت پورا کئی ہو کنا پول دنیا کے چھ مجبور شے معذور شے بلکل مایوس شے نو دا گا یو دروازہ در تا کھولاو دا ہر وقت لیکن منگا گا دروازی تا نرازی
تاسو خپل الله سره مینه پیدا کړئ، تاسو د هغه حبیب سره مینه پیدا کړئ، او بیا تاسو وګورئ چې ستاسو په ژوند کې او ستاسو په عمر کې ستاسو ژوندګۍ کې څومره لوی انقلاب راځي. الله دې وکړي دا جلسه دې د جمعیت علماء اسلام د زیر اهتمام کړی دی. زه دلته یو خبره تاسو ته خالی عرض کول غواړم. هر سړی په دې پاکستان کې په هر دنیا کې هر کس ته دا حق حاصل دی، څوک ته دا حق نشي اخیستی چې کم یو پاټی سره د ده زړه غواړي هغه سره به منډې ودی. هیڅوک ورته نشي ویل چې هغه سره منډې مو ما سره ما هغه سره که منډه دی وال کفر دی ما سره که دې منډه وال مسلمان نه. هیڅ چا هر چا ته حق دی، چا سره منډې وایي بالکل دی وایي، چا ته ووټ ورکوي بالکل دی ورکوي. لیکن چې کومه خبره زه کول غواړم هغه لږ واورئ، او که چا د روخ ثابته کړه ماله مخ تور کوي په خر مې سور کوي په دې پبو بازار کې مې وګرځوئ. که هر یو پاټی سره تاسو منډه وهئ د الله په نیز د هغې هیڅ اجر نشته. هغه سړي سره به اجر وي چې چا د پاره تا منډه وهلې. په خبره مې پوهېږئ که نه؟ په خبره مې پوهېږئ که نه؟ کم سړي سره چې منډې وهئ هغه سړي سره به اجر وي، هغه تا سره څه نیکي کوي کوي به خدای په نیز هیڅ اجر نشته. لیکن کچرې تا د جمعیت علما اسلام سره منډه واله قدم دې پورته که زنده باد دې وویل زما دې په خدای قسم داغې اجر الله سره شته، او په دنیا او په آخرت کې به الله داغې اجر درکوي دله. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي المرء مع من احب. په دنیا کې چې چا سره دې مینه کړې وه، چا سره دې زنده باد ویلو، چا له دې ووټ ورکړو، چا سره دې ناشتې کړو، د قیامت پر ورځ به هغه سره ولاړې. نو چې چا سره ودرېدل غواړي د قیامت پر ورځ هغه سره دنیا کې زنده باد ووایه. زما په خبره پوهېږئ تاسو؟ یو خبره بله دلته ارزو کوم تاسو ته. یو سړی راغی دلته ودرېدو، تاسو ته وایي که مالم ووټ راکړه تاسو له به سرکوده جوړ کړم، بلډنګونه به جوړ کړم، تاسو کې به مساوات راولم، تاسو کې غریب مزید امیر به ختم کړم، تاسو ماله ووټ راکړئ، تاسو ډېر ښه سړی دی بله ووټ ورکړئ. بل سړی راځي دلته ودرېږي، درته وایي هیڅ دله نشم کولی، خو دا مې در سره وعده ده چې د الله نظام به دلته قائم کړم، او دا الله په نظام کې چې کوم مساوات دی، الله په نظام کې چې کوم خوشحالي ده، الله په نظام کې چې کوم عدل دی، الله په نظام کې چې کوم امن دی، زما دې په خدای قسم په دنیا کې یو نظام کې نشته. هغه درته وایي زدل دا کو اوس مقابله ده د اسلام او د غیر اسلام. نو که یو سړی اسلام ته شا کی او غیر اسلام ته ووټ ورکی او هغه سره منډه وایي او هغه ته زنده باد وایي، نو دې د مفتیانو نه عالمانو نه تپوسو کی چې د ده ښځه د ده ښځه پاتې شوه او د ده ایمان د ده ایمان پاتې شو، او که نه دې بې ایمانه شو ښځه پرې طلاقه شوه. سوچو کوي اسلام ته شا کول اسلام کې جایز دی؟ شریعت نه انکار جایز دی؟ دا خود قرآن نه او د سنت نه انکار دی. نو چې څوک دې نه انکار کوي هغه دې خپل انجام ته پخپله سوچو کی. الله تبارک وتعالی دې موږ د پاره په دې خیسته وطن کې د خپل خیسته حبیب خیسته شریعت نافذ کی، او الله تعالی دې موږ د بې دینه او د بې حیا د نظام نه خلاص کی. خو رب العالمین دې پخپل فضل او کرم سره دا ګرانه موږ ته آسانه کی. الله تعالی دې چې چا دا محفل قائم کړی دی، چا ورته راتګ کړی دی، چا پکې امداد کړی دی، رب العالمین دې د خپل لوی خزانې نه ول اجر ورکړي.